لري چې سمرا غیر داغي اور سره چې کومه الهي تنظیم دي داغي د کشرانو د مشرانو د ځوانانو د زړه د کومه شکریا د کومه نن دلته چې د سپینګيري د ځوانان کشران سپین روبي راغلي دي او دلته په دې ځای باندې چې کومه د احتجاج کوي نو دا زنن ډیر زیات دا وایم چې بالکل د دې حق دی ګرمۍ کې او په دې حالاتو کې دي راوتي دي نو دې چې کومه مطالبه کوي نو دا بالکل جایز ده د دې حق ده تاسو دا یو خبره ځان سره لوی واړه واورئ ان شاء الله تعالی دا کوم روډ چې تاسو د وسوړی دی دا د نارکاتیکس ته پوخ شوی دی دا سیاسي خلکو نه دی پوخ کړی مو د نهاد درې روډ دا سیاسي خلکو نه پوخ کړی دا د نارکاتیکس ته پوخ شوی نارکاتیکس کوم پراجې خو دا پیمو په بدل کې چې مونږ ته میلاو شوی دغه شان د کارو درې او د سلطان خیل نه میلا ټول پوه شو نو دا د نارکاتیکس ته پاخه شوی او دا روړی نه ان شاء الله رونو مونږ ستاسو سره یو تاسو عوام زمون سره تاسو عوام چې نه مونږ رونو هیڅ نه یو که ام پی ال او که ام ان ال رونو دا تاسو جوړوي دا اسمان نه راځي او په تاسو مسلط دي دا تاسو مال کوټ ورکړي د خپل مسایلو لپاره د خپل ستونزو لپاره او منتخب شي او سم لوت لار شي خو افسوس چې د دین عوام او د دین دا غیرتمن خلک چې دا می شر لپاره دوکه کیږي کنه نن د پاکستان تحریک انصاف حکومت هم په صوبه کې لري هم په مرکز کې لري تیر حکومت هم د صوبه سرحد د خیبر پختونخوا د پی ټی آی وروڼو خو افسوس چې د دین والا نه یو ایم پی ای وروڼو تلې او د هغې نه بعد په 2015 کې یا په 2014 کې اخره کې یا په 15-16 کې دې روډ باندې چې کوم دي نو ټینډر شوی دی 367 لاکھ روپۍ د هغه ټیم نه روانه سټیل او د نن ورځې پورې یقینا په دې روډ باندې چېرته کوټه کوټه کار نه دی شوی او که کوم کار کېږي نو هغه دومره په خپل اپنی مدد آپ تحت باندې لګیا یو کسانو مو دلې ولیدي او هغوی په کې کوم ځای کې خاورا چې کوم ځای کې چې کوم لینو او مطلب ټانکر چې شوی دي نو هغه هغې کوي زمونږ د انتظامیې نه او خصوصا د افسر بالا چې زمونږ څومره ډسټرکټ لیول باندې دي یا تحصیل لیول باندې دي یا ریجنل لیول باندې دي ایون دور چې زمونږ په پروینشل لیول باندې څومره مشران دي نو زمونږ د هغوی ته دا ریکوست کوو هغوی نه دا یو تمه لرو چې مونږ له انصاف راکړي گزارش یہ ہے کہ آپ کے روڈ کی حالت ہر بندے کو نظر آ رہی ہے بہت بری ہے اور اس میں جس طرح آپ کے سارے مشران میں اس بات پہ بہت زیادہ ہمیشہ سے مطمئن رہا ہوں کہ میری ایسی جگہ پہ پوسٹنگ ہے جہاں پہ صرف ایک خاندان ہے یعنی سلطان کہل ہیں اور یہ پیدا کہل ہیں باقی تو زیادہ تر لوگ نہیں ہیں تو آپ کے جو مسائل ہیں وہ بھی ایک سے ہیں اور جب بھی آپ کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے آپ سارے یکجان ہو جاتے ہیں جیسے ابھی مجھے پتہ نہیں چل رہا کہ کون کس پارٹی سے تعلق رکھتا ہے روڈ پبارہ کی تو سوڑائی درے دپارہ چھ داکم روڈ دے پدے پبارہ کی چھ پدے بانے کم دا تعمیراتی کام چھ کم دے نو کام شوئے دے پدے کی داکم احتجاج دے نو بالکل چھ کم دے دا منگے پریشت کو دے دیم آیت کو ولی چھ دا یو جمہوری ملک دے پدے کہ ہر چاہتا دا حق اصل لے چھ اگر خپل حق تپوس دے متعلقات سران نا د متعلقہ کم الیکٹڈ ممبران چې دي دا غینا تپوس دي او د خپل حق تپوس دي او خپل مطالبه دي دین علاوه بیگا ما د ایم ان ایس ایف سره رابطہ کړل هغه چې واپ ته ټیم دیواله بالکل ایم ان ایس ایف تمزدا درخواست کوم ایم پی ایس ایم تمزدا درخواست کوم چې فور تور باندې په وسوړی دره کې څومره ترقیات تا کارونه دي نو تاسو دې ته پندونه جاری کړئ په دې باندې کار شروع کړئ وی ولی چې زمونږ د وسوړی دره مخ کې د پښتون سره په پی کې بهن مې کې او دا زمونږ د القه وز د واړی سب ډیویژن ته ای پی کې 11 تر کنورټ شو د پدې کې د کارونو ډیر زیات شارټیج دی دا د سده زمونږ د روډ شه دی دا په 2015 کې په دې باندې ټانټر شوی دی په هغه ټیم کې چې کوم د جوابستاني ایم پی ای محمد علي هغه منځور کړی دی او دا غنه په دې خو موږ بار بار د محکمو سره د سی ان ډبلیو سره د هر یو دغه سمو ملاو شو چې را دارو باندې کار شروع شي خو د نن نه پوری په دې باندې کار شروع نه شو د سیمه ورېدلې په دې کې 40 روپۍ وتی هم دي نو موږ نن چې دا راوتی موږ پر احمد پر من احتجاج کوو او زمون نور څه غرض نشتی نه مونږ روډونه باندو دا کوم ګاډي چې مخامخ تاسو ښکاري دي چې روډ نه ده ورکړي د غډري ولان و چې مې رمنګا دا ګاډي به ولاړي د هغه پوری چې کپدې باندې کټاله کلا او د دې شړای نه خرابې دي نه کندې جوړې شوې دي پچړای ګاډي نه چې مونږ د دې څخه تکلیف دي زمون دا اوسړی درې چې کم مین روډ دی دا تقریبا په 2014-15 کې د جمال اسلامي ګورنمنت نه
سلور کیلومتر د دې سل منتخب شوی دی او دا غي ټندر هم شوی دی بیا دا روټ صرف پدې کې پاتې دی چې پی سی سی باندې او تارګول باندې نو موږ د 2014 نه د 2020 پورې کوم انتظار بندې شپکه له کوم صرف د دې خبرې چې دا روډو پسې موټو کې دا موږ چې نه پسې موټو کې موږ دا قابل قبول نه لري موږ تارګول ته وړي د دې خلکو د دې ټیم پورې موږ صرف پدې خبرو زموږ عوام ډاج کول چې دا موږ تارګول ته اړو نه د دې ټیم پورې د سیمټو د پی سی سی په ډول کې دا نه تارګول په ډول کې دا